سلامونه ملګرو، نیکې هیلې او احترامات. ملګرو راځئ دا ویډیو راسوالئ، بیا په خپل نظر هم شریکوو. مطلب ته پر ما تصویر واخسته او زم دا ویډیو خو زم جوړوم ستا چیرې ځئ نه دا کلی دی، دا ما کور دی، دا ما کور دی. ته راځې ما په کلي کې ګرځې، دا ښه کار دی. زم پښتون یې، زم پښتون یم. دا ډبټي په چوکۍ کې ده، ستا ډبټي په چوکۍ کې ده که په کلي کې ده؟ په کلي کې نه ده، لار خو ستا ده تېرېدا خو نه ستا ډبټي که په کلي کې لګېدلي بیا زه در ملامت یم. که دلته هېواد نسي تېرېدی ولې سترېدی؟ ولې ځې په کلي کې؟ تا د اجازت چا در کړی دی؟ نه تا ډبټي په چوکۍ کې ده که په کلي کې ده؟ په تصویر به یو بل خطابه سنو تصویر دغه یو وخت بایی ما خون نه دی، ما خون پر دغه شي تعالی بخش دی چې زه تعالی ما په کلي کې به نه ګرځم. دا وښکاروي چې دا دالې مو نه پرېږدوي، دا ورته هر چا ورښکاره هر چا داسې ښکاره کوي هغه ښکاره. ستا په چا زړه ښي ما تصویر هغه ښکاره خو ښه کار دا نه دی چې ته راځې ما په کلي کې ګرځې. دا اسانه یې مسمره دا د پښتنو کورونه دي. هغه بل ټیم و چې ته راتلې ما په کور کې د غلاوې کولې، ما له کوره تاسو نیک شي، ما له کوره تا 10,000 روپۍ کښلګي دي، ما په کور په پیټیو کې سونه وه تا سونه ځین کښلګي ده. هغه جلات یم اوس پښتانه رازبندي سوي دي، اوس یې د اسانه مسمره رابطه وکړئ، دلته موږ نه پرېږدي. صفا خبره ده. ما تصویر واخه، ما تصویر ښکاره کوې، دلته موږ نه پرېږدي. ملګرو تاسو د سړي دا خبرې واورېدلې چې فوجیانو ته دغه وینا کوي چې ستا کار دی د بارډر باندې د ملک حفاظت، بیا ته ولې د پښتنو کورونو ته راځې؟ دا پښتانه ډېر بد ګڼي او په خپله هم پښتون یي، ته به هم خپله خور او مور لري. نو دې وجې نه ته دغه جنګ ورسره کوي، دغه بحث ورسره کوي چې مونږ پښتانه یو، دا هغه ورځې نه دي تاسو به راتلئ زموږ کورونه به هم لوټول، مونږ به هم وژلو، مونږ به هم بېعزته کولو. اوس وخت بدل شوی دی، داسې وخت راغلی چې هر سړی اوس د خپل حق تپوس شي کولی، هر سړی راوچتېدلی شي د دې فوجیانو خلاف، د دې ملک خلاف، د هغه ادارو خلاف چې کوم د چا سره ظلم کوي، کوم د پښتون سره ظلم کوي. لرې کړي دی اوس غواړي چې تاسو بېغیرته کړي، دیو به بیا ستاسو کورونو ته راځي، دننه به کښېني، د ښځو بېعزتي به لګوي چې دا په اسلام کې هم منع ده او مونږ ځان ته پښتانه وایو او ډېر غیرتیان ځان ته وایو. دا کارونه زموږ سره هېڅ خوند نه کوي چې زموږ کور ته دې څوک راځي او زموږ ښځې دې ویني، زموږ د ښځو نه تصویران وباسي. نو ډېره بده خبره ده. نو زما ریکویسټ تاسو ته دا دی چې خپل عزت پښتو دا مه پرېږدئ، خپل عزت او پښتو او دین دا برقرار وساتئ. که په دې کې ستاسو سر ځي او په مال ځي او په هر څه ځي، خو دین مه پرېږدئ، پښتو مه پرېږدئ، خپل ایمان مه پرېږدئ. که ته بیا د هر څه مقابله کولو ته چمتووالی نیسه، که هغه پوځي، که هغه غر وي، که هغه هر څه وي چې تا تباه کوي، ستا عزت تباه کوي، ستا عزت ته لاس ورړتئ، نو د داسې ژوند څه مطلب بیا نشته دی. ملګرو که ویډیو هم خوښه شوي وي نو لایک او کمنټ ضرور راکوئ. والسلام.